أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. يا خير من دفنت بالقاع أعظمه فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم. أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زلت القدم. وصاحباك لا أنساهما أبدا مني السلام عليكم ما جرى القلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود الشريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حضراتو دا الله پنځ باندې کم انسان زیاد محبوب دی او الله ته کم انسان زیاد نږدې دی. نو زما استا عقل کوتاه دی منګه یو سستا اولا او بهتر وایو او هغه به د الله په نسبت باندې کمزوري وي او یو سستا به کمزوري وایو ادنا وایو او هغه به د الله په نسبت باندې ډېر زیات مرتبه والا وي. د دنیا طریقه او عادت دا دی چې په دنیا کې هغه انسان ته زیات عزت ورکړی کیږي او هغه انسان لوی ګڼل کیږي کم انسان سره چې مال زیات وي. د کم انسان چې بینک بیلنس زیات وي هغه انسان دنیادار خلق لوی ګڼي او کم انسان سره چې سنوي غریب وي مسکین وي هغه انسان نور انسانان کمزور گنی او ادنائی گنی او د خلقو په نظر کې سپک وي. آقا نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سے ناستو او پدې کې یو کس دا سے تیر شو. آقا نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته وی دا انسان څنګه دی؟ صحابو وی دا خو ډېر بهتر انسان دی. کو چالا ورشي او د نکاح پیغام ور اولیږي نو د نکاح پیغام رد کینا. کو چاله ورشي او فیصله کول غواړي سو کوئی فیصله نه رد کوي او خلق ورته ډېر په درنه سترګه باندې ګوري.
آقای نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خاموش پاتې شو سی اونوي. پدې کې بل انسان داسې تیر شو. رسول الله مبارک او فرمایل وای دا انسان څنګه دی؟ خوا کې کسان او فرمایل چې دا خو ډېر غریب انسان دی، کو چاته د نکاح پیغام ور اولیږي د نکاح پیغام یې نه قبلیږي، کو چاته فیصله کول غواړي څوک یې فیصله نه مني، څوک ورله د عزت مقام نه ورکوي. آقا نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل دا هغه مخکې انسان نه دا انسان ډیر زیات بهتره دی د الله په نسبت باندې، او کو دغه مخکې انسان چې تیر شو د دغه نه د ځمکه ډکه شي خو په وزن او په تول کې دې انسان ته نه رسیږي. د الله په نسبت باندې دا ډیر زیات بهتره انسان دی. نو زما ستا په نظر کې به یو انسان ډیر کمزوري وي، د الله په نظر کې به ډیر زیات بهتر وي او ډیر زیات په بلند وي. آقا نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات په دې باندې به حرص کو چې یو انسان د جهنم د اور نه بچ شي او جنت والا جوړ شي. نو د دین دعوت به ورکو چې دا خلق دغه د جهنم د اور نه بچ شي. د مکی مشرکانو له بار بار دعوت ورکو، ابو جهل، عتبہ، شیبہ، ابی ابن خلف، امیہ ابن خلف، دغه کسانو له د دین دعوت ورکو چې دوی ایمان راوړي او د جهنم د اور نه بچ. خو الله رب ذوالجلال چې د چا هدایت نه غوښتلې هغه څوک په هدایت کولی نشي. وعلى كل حال رسول الله مبارک چې کله دوی له دعوت ورکو نو دوی یو شرط ولګاو چې منګه ستا مجلس ته درتلل غواړو او تا سره ناستا کول غواړو، خو ستا په مجلس کې داسې کسان دي چې فقرا دي، غریبانان دي، زمونږ د ناستې قابل نه دي. بلال رضی الله تعالی عنہ دے، صہیب رومی دے، سلمان فارسی رضی الله عنهم اجمعین دی. نو دا هغه خلق دي چې زمونږ غلامان تیر شوي دي او ډیر کمزوري خلق دي، نو زمونږ د ناستې قابل نه دي. ګینه مونږ به درتلو او تا سره به ناست. نو رسول الله مبارک داسې کار وکړه چې دغه غریبانان، دغه مسکینان، دغه فقرا د هغوی د پاره ځان له مجلس منعقد کا جوړ کا او زمونږ د پاره ځان له دا زمونږ د ناستې خلق نه دي. رسول الله مبارک او فرمایل چې زه تاسو له به ځان له مجلس مقرر کو. ځکه رسول الله مبارک وی چې دا خو اسم زما عاشقان دي، دا صحابه، دا غریبانان صحابه زما عاشقان دي او دوی اسم نه خپه کیږي. خدا کافران دي، مشرکان دي چې دوی مسلمانان شي. نو په دغه خاطر باندې دوی ته وی ستاسو به ځان له مجلس وي او دغه فقرا او به ځان له مجلس وي. تاسو چې کله ما سره ناست یې دوی به نه راځي. آقا نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه رنګ ناست دی، مشرکانو سره خبرې کوي، ځان له مجلس منعقد شو، ځان له مجلس جوړ کړی شو او دغه مشرکان پکې ناست دی. ابو جهل دی، عتبہ دی، شیبہ دی،
امیہ ابن خلف تے ابی ابن خلف تے دوی ناس تے او آقا نامدار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دغه خلکو ته د دین دعوت ورکوي